باب مسر بل باب دا باب استفعال سبق نمبر 16 مضاف الاستحباب من دوس رکن استحب صاحب مستحب مستحب مغشی دیر شي سمو دوستی وسره کو خوي کنه زکه الاستمداد من مدد چانه استمد استمد مستمد الاستحقاق من استحقاق محق لایق من استحق استحق د سره استحق د کس مستحق دا سره مستحق د دی وټ لیکي خال کنه الاستئذان اجازت چانه اجازت الاستاذن اسد مستاذن الاستجابه من قبول کرنے استجاب استجیب مستجیب الاستغاثه فریاد چانه چونه مدد غوړي پریود کې استغیثو مستغیث من پریود کون کا سړی مستغیث استراحه من آرام کرنا استراحه صرف مستریح کسي استراحت قوم علاغونه می پرید استراحت قوم دینه جوړ کړه دا سه استراحت اردو کې هتی جوتی کنه الاستعاذه پنا چانه استعاذ استعیذ کسي مستعیذ الاستطاعت کر سکنا طاقت رکھنا استطاعت لري استطاعت نه لره مددي کورس استطاعت منا کا بیلنس نشته سره استطاع استطيع مستطيع مستطيع کا سونو ته زکوت ورنا کوي خالی نه کس مستطيع اندټه کوي کنه استقامت منسید استقامه استقیم مستقیمه متخته مستقیمه لر واخه کس اند استقامت در کې نشته یعنی سیده نه چالهږي بس کله در سیده شي کله بیا ور کوک شي ارسوت سیده سره الاستفاء من پورا اصول کرنا شونا شاعر وخلی مستوفین استفاء استوفی کسی الاستفتاء من فتوا پوچھنا استفتاء استفتی ستی مستفتی مستفتی اچوک تا پوچھ کے اچوکی جواب رکھتا مفتی الشی کسی آقا بیت لکل شی افتا یفتی افتا آبی رسی مختا الاستدعاء چاہن الشیخ تل استدعی استدی استدعاء یعنی تو سنم استدعاء دا داغی بانڈی والا خال کنه چلک دا اوڑی سیدا کا یا اینا خال استدعاء کسی غختنی دیل شی موتا سنم غختن دا مستدعين وتلشي غختنا الاستغناء بپروي استغناء دي سړي چې ډېر استغناء لري خالي کنه دا ټکنه ویل استغناء بارتان خالقي استعمالي مخه استغنى سنا مستغنن مستغني سړی دی دا سړی ډېر مستغني ده